أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا فلما أخذتهم الرجفة قال رب لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي أتهلكنا بما فعل السفهاء منا إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك قال عذابي أصيب به من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم سورة الأعراف نهم سپارہ آیات نمبر 155 واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا حضرت موسیٰ علیہ السلام د الله رب العزت تورات ورکو د تورات تختې ورته ورکړلې چې کله هغه تورات یې راوړو خپل قوم ته پیش کو بنی اسرائیل ته نو بنی اسرائیل ورته و چې دغه د احکامات سختی مشکل دي او مونږ دا خبره نه منو چې دا د الله کتاب دی کې دې شي دا کتاب ته په خپل باندې لیکلي نو بنی اسرائیل انکار وکړو نو حضرت موسی علیہ السلام دې ته وویل چې خپل مشران منتخب کړي او یا کسان دسي منتخب کړي چې غستاسو لیډرانی مشرانی نو الله به سره په خپل په کوه تور باندې خبري وکي کلام به وکي تاسو خدا نه منئ چې دا د الله کتاب دی تاسو خو په ما باندې راړو چې دا کیدی شي ته په خپل باندې لیکلي نو راځي د سی به وکړو چې لاړ به شو تاسو په خپل د الله کلام وره پته به درته ولګي چې دا د الله کلام دی او دا د موسی کلام نو اویا کسان دی منتخب کړل او دا اویا کسان د حضرت موسی علیه السلام سره لاړل کوه تور شکل انت د الله کلام ووریدو الله په خپل باندې کلام ور سره وکړو نو دی دګم دا خبره وکړه چې مونږ اوسم دانه من چې دې شته د غر شاته بل څوک چې کوم دې کې نه ولي نو دی وی لن نؤمن حتى نرى الله جهرة سوره بقره کې تیر شوی دي سوره بقره ته کو ما هدا تیر شوی دی او ځای کې سوره بقره ده کنه سوره بقره کې لن نؤمن حتى نرى الله جهرة فاخذتهم الصاعقه نو دی وی تر هغه پوری مونږ پتا باندې ایمان نه وروړو هرگز مونږ ایمان نه وروړو حتی نر الله جهرة تر دې پوری چې مونږ الله ښکار نه ویلیدل چې ښکار الله په خپل سترګو باندې ووینو نو مونږ بیا یقین وکړو چې دا د الله کتاب دی او کو الله مونږ ونه لیدو نو دا مونږ یقین نشو کولای چې دا د الله کتاب نو موسی علیه السلام د الله د دیدار ارزو او ارمان کړی دی مخه خو هغه د شوق او محبت لپاره او دلته کې بنی اسرائیل او مشران چې د الله د دیدار ارمان کړی دی خو د ګستاخۍ لپاره تر سوچ مونږ الله نه لیدل تر هغه پورې مونږ ایمان په تورات باندې نه راو نو الله خپه شو په دې الفاظ باندې الله په تندر فاخذتهم الصاعقه نو په دې باندې الله تندر را خلاص کړ او یا واړې مړ شمنو شو موسی علیه السلام خپه شو او الله ته درخواست وکړي چې الله پاکه او موسی علیه السلام ته دا خبره معلومه وا چې الله مون هلاکینا او چې الله دا بنی اسرائیل مون هلاکولې نو الله به مخکې هلاک کړي وکړ مو وخت چې په فرعون چې کوم دی ډوبونه اغي سره به ډوب کړي او بیا چې کوم وخت دی د صحیح عبادت کوو الته الله مون ټول هلاک کړي وي خو موسی علیه السلام ته پته و چې الله تنبیه کوي او الله زور نه ورګي دا الله مقصد دا نه چې دا بنی اسرائیل نه ختم شي نو الله ته سوال وکړي الله پاکه کو زه الته کې لړ شمه د بنی اسرائیل مشران دلته کې مړ دي غیب شتا وجلی دي
زما د پاره د بدنامۍ سبب جوړیږي او کېدی شي چې دا بني اسرائیل راولږي او د دې انتقام زمانه واخلي چې دا تا وجلی دي. نو سوال یې وکړو چې الله دې ژوندي کړي. نو الله دوباره ژوندي کړل او دې چې کوم دی بیا راغلل د حضرت موسی علیه السلام سره. نو دې کې هغه واقعه بیانېږي واختار موسی غوره کړل موسی علیه السلام قومه د خپل قومنا 70 رجلا او یا کسان دی میقاتنا زمونږ د وعدې دپاره چې کوم وخت ورته الله ښوولو چې په دې ټیم باندې به یې راولي دې سره به زه په خپله باندې کلام وکړم. فلما اخذتهم الرجفة فلما پس هر کله اخذتهم الرجفة چې ونیسل دوی لره الرجفة زلزلې. نو دلته زلزله راغلې ده او سوره بقره کې چې کوم دی لن نؤمن حتى نرى الله جهرة فاخذتهم الصاعقه. صاعقه راغلې ده. صاعقه دا تندر ته ویل شي شړک ته ویل شي تندر ده. نو کېدی شي ممکنه ده چې زلزله هم په دې باندې راغلی وي او د برې نه پې چې کوم دی تندر هم د الله رارتاو شي. الله پې تندر هم رارتاو کړي وي او دغه رنګې زلزله پې هم راغلي دواړه قسمه عذابونه پې راغلي. نو الله فرمایي فلما اخذتهم الرجفة نو ونیسل دوی لره زلزلې. قال موسی علیه السلام عرض وکړو رب ای ربا لو شئت کو چېرې تا غوښتلي اهلکتهم چې تا دوی هلاک کړي وي من قبلو مخکې د دې نه و ایایا او زهم. لو شئت کو چېرې تا غوښتلې اهلکتهم نو تا به هلاک کړي دوی لره د بني اسرائیل لره من قبلو مخکې د دې نه. نو مخکې د دې نه کوم وخت کې چې کوم وخت کې دوی د سخي عبادت کو نو تا به دوی هلاک کړي و ایایا او زه هم به دې وفات کړی وي کو تا غوښتلې. خو الله ته د دې هلاکت نه غواړي بلکې دې ته تنبیه ورکړي. نو اتهلکنا او بیا فرمایي اتهلکنا آیا ته موږ هلاکئ بما په هغه سره په هغه عمل سره فعل السفهاء منا فعل چې کړی دی السفهاء منا د کمکلانو زمونږ نه زمونږ چې دا کمکلان دي دي چې کوم عمل کړی دی سوال یې کړی دی چې لن نؤمن حتى نرى الله جهرة. نو تر دې وجه الله موږ هلاکئ. ان هي الله موسی علیہ السلام وی چې ان هي نه دی دا د دې دا مرګ الا فتنتک مگر ستا امتحان دی ستا ازمیخت. فتنتک ستا ازمیخت مطلب دا چې دې هلاکت نه غواړي دا ستا ازمیخت او ستا ابتلا د امتحان دی. ان هي نه دی دا د دې دا مرګ الا فتنتک مگر ستا امتحان دی تضل تو گمراه کوي بها په دې امتحان سره من هغه څوک تشاء چې تو غواړي وتهدي او ته هدایت ورکړي من هغه چاته تشاء چې تو غواړي. په دې امتحان سره بعض خلک صبر اونګي ګډې وډې شروع کیا گمراه شي. بعض خلک صبر وکي جړانګولا اونګي صبر وکي شکر ناشکری اونګي نو الله ورته هدایت نصیب کی الله ور درجات پوښتي. هر امتحان چې راځي په دې کې بعض خلک گمراه شي بعض الله هدایت ورکي. چې کوم خلک جړه انګولا جزا فزا دغه رنګ چې کوم دی ګډې وډې خبرې غیر ویل په دې سره د خلک گمراه کیږي. او چې کوم خلک صبر وکي دی استقامت اختیار کوي دی د الله نه دعاګانې هو غواړي هو ګډې وډې خبرې نه کوي نو د دې خلکو په دې شیز کې تربیت کیږي په دې امتحان کې. ځکه امتحان یې ګران چې یو سړی امتحان ورکړي دی یو کلاس نه بل کلاس ته کېږي. چې امتحان یې نه ورکړی دی د یو کلاس نه بل کلاس نه کېږي. نو امتحان کې ترقي وي خو د هغه چا دپاره چې څوک دغه امتحان پاس کړي ناشکري ونه کړي ګډې وډې خبرې ونه کړي. انت ولینا ته زمونږ کارسازې فاغفر لنا دا موسی علیہ السلام دعا کوي. انت ته ولینا زمونږ کارسازې فاغفر لنا ته بخښنه وکړي زمونږ ورحمنا ورحم وکړي په مونږ وانت خیر الغافرین او ته بهترین بخښنه کوونکي. وکتب ولیکي لنا زمونږ دپاره فی هذه الدنیا په دې دنیا کې حسنة نیکي وفي الآخرة او په آخرت کې هم دنیا رنم خیسته کی آخرت رنم خیسته کی. انا هدنا الیک مون رجوع کړه الیک تا تا. قال الله فرمایل عذابی زما عذاب اصیب زرسوم به پدې سرا. قال عذابی الله فرمایل زما عذاب اصیب به
زه رسوم دا عذاب من هغه چا ته اشاء چې زه وغواړم ورحمتي او زما رحمت وسعت فراخ دی کل شیء هر یو سیز دپاره ما د موسی علیه السلام سوال وکړو چې انت ولینا الله ته زمونږ کارساز یې فغفر لنا زمونږ بخښنه وکړي ورحمنا او په مونږ باندې رحم وکړي نو الله او بیا دعاګانې وکړي چې واکتب لنا فی هذه الدنیا حسنه وفي الاخره دنیا او آخرت کې راله خیرونه ولیکي انا هدنا الیک او مونږ تا طرف ته رجوع کړو نو الله فرمایل عذابي چې زما عذاب اصیب به ز رسوم من هغه چا ته اشاء چې زه غواړم مطلب چې ډیر ګناګاری او د ما طرف ته بالکل رجوع نه کوي نو زه دته خپل عذاب ورسوم ورحمتي او زما رحمت چې دی وسعت دا فراخ دی کل شیء هر یو سیس ته د الله رحمت او فراخ دی خدا مطلب نه دی چې د الله رحمت چې کوم دی بالفعل هر یو شی چې کوم دی هغه مرحوم دی هر یو سیزو بالفعل مرحوم دی مطلب دا دی چې په هر یو سیز باندې الله رحم نه کوي چې هر چاته دا رحمت شامل دی مطلب دا دی چې د رحمت دایره د الله تنګ نه ده که څوک تلاش کول غواړي دته به رحمت میلاویږي د الله رحمت دا تنګ نه دی ځکه چې شیطان دا عبدالله تستری رحمه الله یو ډېر لوی صوفي بزرګ تیر شوی دی د سره شیطان مناظره کړې وه چې الله خو چې زما رحمت فراخه دی هر یو سیز ته شامل دی هر یو سیز ته زما رحمت شامل دی نو په دې سیز کې شیطان وی زوم امکانه عبدالله تستری رحمه الله ته وی چې د الله رحمت هر سیز ته شامل دی او شیطان ورته په دې سیزونو کې زوم یو سیز امکانه نو ما دم د الله رحمت شامل دی نو ما به الله په خپل رحمت جنت ته داخل نو دا معنی نه ده چې هر سیز ته شامل دی بالفعل مطلب دا دی چې د الله رحمت وسیع دی کو څوک د الله رحم تلاش کول غواړي ملاویږي ورته د الله رحم تنګ نه دی رحمت تنګ نه دی خو د رحمت د خپل شرایط دي نو د دې مطلب دا دی چې وسعت فراخ دی د الله کل شی د هر یو سیز د پاره کوي سړی د الله پر رحمت کې ځان ځایول غواړي نو ځایږي پکې خدای چې کوم خپل شرایط ته شرایط پوره فسأكتبها زرد جزبا اولیکم للذین دها کسانو د پاره دا رحمت پوریکم ها یتقون دا شرایط دی ولا چې دوی تقوا اختیار کی متقیان شي ويؤتون الزکات او دوی ورګي زکات والذین هم او ها کسان بآیاتنا جزم په آیاتونو باندې یؤمنون ایمان لري جدید الله په آیاتونو باندې ایمان لري نو هغه سړي ته د الله رحمت شاملي شیطان هونه لري کنه کافر دی نو هغه ته څنګه د الله رحمت شامل نو هر سیز ته الله رحمت نه شاملي بالفعل بلکې مطلب دا دی چې د الله رحمت چې کوم دی دا فراخه دی واختار موسی او غرق موسی علیه السلام قومه د خپل قوم 70 رجلا او یا سړی لمیقاتنا زمونږ د وادي د پاره فلما اخذتهم الرجفه پس هر کله چې انسل دوی لره زلزلې قال نو او فرمایل وعرضكم موسی علیه السلام ربي اي رب زما لو شئت غشرتا غختلی اهلكتهم نتا بهلاك کړي دوی لره یعنی د بنی اسرائیل لره من قبل مخک د دین یعنی مخک د دین چې د سی عبادت کړي وي په هغه وخت کې به هلاک کړي وي و ايايا او زبدي هم وفات کړي وي خو الله ته زمون هلاکت نه غواړي بلکې ته تنبیه ورکول غواړي اتهلكنا آیات هلاکی مونږه بما په هغه عمل سره فعل السفهاء منا چې کړي دي بیوقوفانو زمون د قومنا بما په هغه عمل سره فعل السفهاء منا چې کړي دي او سو بیوقوفانو زمونږ ان هي نددا مرګ د دې مشرانو الا فتنتک مگر ستا ازمیخت دی او ستا امتحان دی تضل تو گمراه گئی بها په امتحان سره من هغه څوک تشاء چې ته وغواړي وتهدي او ته هدایت ورکوي من هغه شاته تشاء چې ته وغواړي انت ولینا ته زمون کار سازي فغفر لنا تبخنو کی زمون ورحمنا ورحمك بمون باندې وانت خير الغافرين او تو بهترین بهنه کوونکی وقت بلنا
ته ولګي زمونږ دپاره فی هذه الدنیا په دې دنیا کې حسنة نیکي وفي الآخرة او په آخرت کې هم ښېګړه ولګي زمونږ دپاره انا هدنا الیک انا هدنا بیشک مونږ رجوع وکړه الیک تا طرف ته قال الله فرمایل عذابی زما عذاب اصیب به زبرسوم هغه من هغه چاته اشاء جز غړم ورحمت یو زما رحمت وسعت فراخ دی کل شیء د هر چیز د بارا فساكتبها زرد جزب اولیکم دا للذین دها کسانو د بارا یتقون جغوی تقوا اختیار کی ویؤتون الزکات او زکات ورگی والذین هم ها کسان بآیاتنا یؤمنون چې زموږ په آیاتونو باندې ایمان لري سبحان الله بحمده سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله آمين برحمتك يا رب